السلام علیکم دا موږ غلی یو ډاګ اسماعیل خیل دا خو خوستا ویدر او باران شوی او موږ رولو چې کنه تاسو ته دی دا ډاګ سټریټ فوډ وشي دلته کې څه سفر سي کوی شو او بس دا د سره واچ کې موږ باخري کې رسول دلته کې بسو کړو نو ای ریویوز به تاسو ته دیر تاسو ته دیر کوو څنګه سټریټ فوډ مزه شته او کنه السلام علیکم ماما ها استاد څنګه چلې طبیعت ښه ده بس مونږ ته دا سپیشل رالو چې نن به مو سوپ هم ټرای کوو او دا ټول سامان به ټرای کوو چې څنګه مزه یي او کنه څه څه دي مینیو کې څه څه دي دومچو ریټ پکې ویلې شي دومچو څه ریټ دی قدر جمال جی جی بس رغل یو تھی کوتا ہاں مسوت کو دی دو کلی کی مڑا تا کیوں لگون جی کلی کی موسم ڈیر یا کو نو بس ٹیٹ نن ما جنازام وا ہاں صاحب مو تو کھیت لیا سار سے جو ہے کہ ہاں جو ہے کہ مرے نہیں مرے سے شاعری مائری پکے ہویا کنا رور میں شعر و شاعری جی نو څنګه کلی سلام کلی کې د زړه راتان ګورته لای کلی کې به دم راز نه راتان ګو چې چپ شپ پښتنې ما کاوه ها چې باران شوه او تاسو به چې سوپ و یو پوه شوه خو بیا بس نو یې جرا شې دې لندن ته و پوه شوه لندن ته کا ډاګ اسماعیل خیل تا نس خبرې یې چې کلی کې د زړه راتان شوه یاره مړه منم دې الیک استاد دا سوپر ته پکې لږ وشه یا پوه شوې چې مینا والی وګوري وګوره کنه دا سپیشل سوپ ته ډاګ اسماعیل خیل کې ملاوی جوړ ډېر مزینوب دی انډه ولا سوپ دی دغه سي بابا څه پکې وای نه نه یې دې په سلام په ټول څو کې چار سوپ دا صحیح زمانه لی او پېښلا ها یو دې ورو ورو له لوکا ټیک ټاک ته بالکل نو بس دا ویډیو به کم ځای ګور بیا دا ویډیو به تاسو ته مونږ سبسکرایب کو چینل بس تاسو ته پکې راځي نامې زمانه لی او پېښل نامې دا او بل دے فیڈ بلاگ پوش وی ہاں فیڈ بلاگ واڑو نا بس کھیجی دا ویڈیو ہاں سلام سلام کل تک بس دا کا باپ ہم تے ہو رہی ہے روڈ میں مست ہو کیا رشتہ سارا بس کیوں کر رہا ہے میں تو خیر تھا وہ اس لڑکی نے رو میں لڑکی ہو رہا مشر بیزی دے رہا تھا خیر استاد جی بیزی دے رہا تھا خیر بار کے سے ہو جی وہ سے جاتا استاد سنگ چل لے تھور گئی طبیعت خدے شکر ہے احسان دے سب پیغام پکے ور گئے سر سلو رو رے مڑا واپس چا روٹیو کی بیزی دے مشر تے بس پیغام ور گا تو کلے دے اچھا تو اس کی کو بو پوری پوری ہاں تیرا سٹین سٹین کو نہیں اس کی جڑی نہیں سٹوری ہے ہاں بس ٹولو نہ موقع غوڑو کس غلطی پہ کیونکہ نئے نئے بس ٹولو کڑے مجھے رو رو بہت بولے مزہ آئے گا بس مرگری کی نو سلو آرڈر موت ویر کو روش میں دو سبھی جائے خاصم ہوتا آرڈر کی ویر کو
मोदीपुर में तो नहीं दी रहता लाई हजार डरवेर का मतलब सिर्फ सूप आयु का सूप सही तो सपड़े उस्ताद मुंता सलूर सूप वाचवा अंडे वाले के साथ अंडे वाले वाचवा स्पेशल खा हम बेपदी के खाई उची पर खबर पकी नहीं सही है ना मुंगा बे वो खाई उ कसुन को था شیوه سنگیتی واری من دونه تیواله ده که چه موسم یک شوه ده و سوپ کنیده رمزه دی سالور سوپ همه تا सुप तो और शिका वो दाड़ रख दी थी स्टार आ गई और आप लोगों ने जाओ तो वो शिका हां आज सुप संग मेकिंग की दिया वो था दो यो पलेट जोर से पास से पके चार गा छु हुई था उस्ता वेरा उनी सा वो दरा खा देना वो मुस्तिस को सरगर्म दी मना छ जे मना छ टिस हजार तक बेखैर द टिस को बसालते हो सर कतर जमाल उन्नीस ओ सिंगू का बसाना चिकन पके दख से ज्यादा वाचो उस्ताद पहले के दे कम वाचो लो पहले के दे ज्यादा वाचो लो देखिए कम अच्छी क्या चिकन देगा ना मेहरबानी मेहरबानी बस मुझ सुप्रॉड उस पर ट्राई कुछ संगी मजा इश्ता होगा ना मुकम्मल एड बुजा कबीर बुदे की 108 जगह जना छे चरगा लक्ष्मण के नारे जुट करे नारे हां दा सही तो बोलो चले टीम जुट करे सही है बिल्कुल ये तो खपल राई सही था उमर ना बुदा पूछू कुछ सो 100 के उदा सो नंबर ही वीरके सुमरा रेटिंग होती वीरके 100 की सो कदर सही तो टेस्ट करे तो ये उदा पूछे कदर ना गई ना कदर मु लगा बे वदर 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 कदर तक चपका दासीम की दिल ची तो सर मुझ दो पैगाम कहूँ ची इंशाल्लाह रवान खो सौड़ा दे पोश के और मुझ बोला सर पकीदा कसे खस्ता खस्ता खुराके शेयर कहूँ
ډاګ موږ راغلی یو خل حل ډاګ تا ډاګ اسماعیل خل تا راوی دې زه دغه خبره به کوم کنه دې ته نه موږ باګی دادا دې دو دا شیا سبسکرایب کین نه موږ دې ته پورا ویډیو کوم دې سبسکرایب کین نه دا کور خو غلط شاشه کمنټونه کوي تاسو موږ ته کوم زه ته لوټ شم په تاسو په پورا هغه زینو تاسو خو خو ستاوی د شیو اور روان کو سوڑا دیو بس دغه موږ بده غا وی چې تاسو ته خو خو ستاز یینو وشي نو تاسو صدا د درخواست چې کوم زمو پاش وی مشته یای چې کنه دې دې د لوړ شي موږ بده دا غا زی شي او ډیره مهرباني بس موږ اوس چې او بس ای سپونه بعد مو ته کباب وی نو ابي ټرای کو چې څنګه دې پوي شوی قدر جمال وی چې په دې سپو مو گزارا و نه شو نو کباب کو مو ته ټرای سپو مو غواړم چې یاسه بس دې پوي شوی गर्मी की दिला जो कबोक है।